Assalam-o-Alaikum. زه مفتاب خان او تاسو ګورئ زما چینل سمپل اینڈ ایزی سلوشن. نن به زمونږ چې کوم ټاپک دی هغه زمونږ سره ګیس ایکسچینج لنګز دی په کلاس 10 بک کې بایولوجي فرست چپټر. نن زموږ سره لیکچر نمبر 5 دی. نو دې سټارټ کېدو نه مخکې به لول مونږ ووایو چې زموږ سره ګیسز ایکسچینج څه ته وایي. د هغې ډیفینیشن به لاول زه تاسو ته ولیکم چې د هغې نه به تاسو ته بیا اندازه به وشي چې زموږ سره ګیس ایکسچینج چې کله زموږ سره ریسپیریټري ګیسز کوم چې زموږ سره اکسیجن اینډ کاربن ډای اکساید دي، کله چې دا زموږ سره په یو بل کې په انوایرمنټ او دغه په د هیومن یا د انیملز په منځ کې د ډیفیوژن په مدد سره چې کله زموږ سره د دې ژباړو ایکسچینج وشي نو هغې ته موږ څه وایو؟ هغې ته موږ وایو ګیسیس ایکسچینج. آی تھنک چې تاسو به په دې ټاپک باندې پوه شوي. کوم سب ټاپک چې د زموږ سره لنګز دی، لنګز زموږ سره هغه سایټ دی چې په کوم ځای کې زموږ سره ګیسیس ایکسچینج کیږي. اوبویسلی موږ ګیسیس ایکسچینج لنګز وایو، نو په لنګز کې زموږ سره ګیسیس اوس زموږ سره دلته زموږ سره د یو کریکټریسټیک فیچرز موږ اوس وایو. فرست کریکټریسټیک کوم چې ما تاسو ته مخکې نه وویل چې زموږ سره یو ارګن دی چې په کوم کې زموږ سره ګیس ایکسچینج کیږي په هیومنز کې او په ځینې انیملز کې، ناٹ آل انیملز. په ځینې انیملز زموږ سره داسې چې هغې کې زموږ سره په اوس زموږ سره سیکنډ کریکټریسټیک وایو. دا دی چې دا زموږ سره په هیومنز کې 2 in numbers دي، مطلب یو زموږ سره رایټ لنګ دی، یو زموږ سره لیفټ لنګ دی. دا زموږ سره څونه دی؟ زموږ سره 2 in numbers دي. نو دا زموږ سره د لنګز په باره کې یو څو کریکټریسټیک فیچر. زموږ تھرډ کوم سب ټاپک چې دی هغه زموږ سره الویلای ده. الویلای زموږ سره پریزنټ ده زموږ سره په لنګز کې. سره د دې فرست کریکټریسټیک دا شو چې د زموږ سره په کوم ځای کې پریزنټ ده؟ د زموږ سره په لنګز کې پریزنټ ده. د دې یو بل یو ډېر فیکټ دی چې دغه تاسو د MCQs دپاره هم یاد ساتلی شئ چې سره په یو لنګ کې 700 بلیون الویلای پریزنټ دي. تاسو دا هم کتلی شئ چې دا زموږ سره د کوم سټرکچر چې زموږ سره یا ګریپ لایک یا پاوچ لایک سټرکچر وي. دا زموږ سره چې یا پاوچ لایک سټرکچر یا زموږ سره ګریپ لایک سټرکچر او د دین زموږ سره کوم بلډ ویسلز چې کوم دي هغه زموږ سره دینه چار چاپیره تاو شوي، د زموږ سره یو پاوچ غونته کي او دینه زموږ سره د بلډ ویسل چار چاپیره تاو شوي. دا زموږ سره د دې تھرډ کریکټریسټیک فیچر شو. اوس زموږ سره د ټول نه امپورټنټ چې زموږ سره د ګیسیس ایکسچینج په لنګز کې یا په الویلای کې زموږ سره کیږي څنګه؟ نو زموږ سره موږ ووایو چې په لنګز کې زموږ سره الویلای پریزنټ وي. په الویلای کې زموږ سره د هغې نه چار چاپیره زموږ سره د هغې نه چار چاپیره بلډ ویسلز دي. بلډ ویسلز کې چې کوم دی انوایرمنټ نه زموږ سره په دې کې زموږ سره ایر راځي او کوم ایر کې زموږ سره بوت کاربن ډای اکساید او اکسیجن ځي. ټیک شو، په زموږ سره بوت کاربن ډای اکساید او اکسیجن پریزنټ وي. نو اوس په موږ د ډیفرنس کوو چې په ایر کې زموږ سره څونه کاربن ډای اکساید او په زموږ سره په کوم بلډ الریډي سیل کې زموږ سره کاربن ډای اکساید او اکسیجن څونه وي. نو موږ به اوس ووایو چې زموږ سره یو سب ټاپکونه موږ ورکو انوایرمنټ دپاره او یو زموږ سره شو الریډي پریزنټ سیل چې کوم دي زموږ سره په الویلای کې دي. نو په انوایرمنټ کې موږ وایو چې په انوایرمنټ کې زموږ سره کاربن ډای اکساید چې دی زموږ سره په کم مقدار کې پریزنټ وي او اکسیجن چې دی زموږ سره په های کانسنټریشن کې پریزنټ. کانسنټریشن مقدار ته وایي. دغه شان په سیل کې زموږ سره کاربن ډای اکساید های کانسنټریشن او اکسیجن کانسنټریشن چې دی هغه زموږ سره لوی. نو دلته زموږ سره اوس څه وشي؟ موږ لاول یو ټرم موږ یوز کړی و، هغې ته موږ ډیفیوژن ویلی و. دلته زموږ سره څه کېږي؟ دلته زموږ سره ډیفیوژن به کېږي. ډیفیوژن زموږ سره یو داسې پروسس دی چې په دې کې زموږ سره یو سبسټانس موو کوي فرام های کنسنټریشن to low concentration. High concentration means چې کوم په زیات مقدار کې پریزنټ دی اب کم طرف ته به ځي هغې طرف ته به ځي چې کوم ځای کې د هغې مقدار لو دی. نو اوس که دلته مونږ وګورو نو زمونږ سره انوایرمنټ چې کوم دی په هغې کې زمونږ سره اکسیجن سیوا دی او په سیل کې لږ دی. نو زمونږ سره هغې اکسیجن به سیل ته راشي او د سیل نه به کاربن ډای اکساید انوایرمنټ هغې دغه ته به لاړ شي، کوم بلډ ته به لاړ شي او هغه بلډ به زمونږ سره هغه بهر ته به اکزیل به کړي او کوم اکسیجن چې کوم دی هغه به انهیل کړي. نو دې پروسس ته
اوورال مونږه gaseous exchange وایو. هوپفلی چې نه دا ټاپک په تاسو ته تاسو به پوه شئ. که تاسو اوس پکې څه پرابلم دي تاسو ما سره کمنټ سیکشن کې تاسو ویلی شئ. نور که تاسو ته څه مسلې تاسو مونږ ته ویلی شئ. تھینک یو. الله حافظ.